السلام عليكم من أول محترم كتاب سوبر طول روغ جور بوي إزت منو بدر يقابل كي إزت منو دلل زوانان إزت منو أبو ولدي أو بي إزت منو ملكل دي دا أغينا بعد بي إزت منو دا شبكة دل تحصيل پا هسپتال كي پا توجي دا ديماش دا دي كسانو إزت منو بي نشناخت خم نكي دلو أزي منو دا كسان أخير بي دا كم دي دي طول معلومات دا تاسو تارو پا دي ويدو كشركم من سبا ويدو تار أخير پولو گوه چي تاسو تا پول معلومات دل ويسي كي دي معلومات نمخ كي تاسو تا دا يادگي نو كم تاسو کو چاري زمون پا دي سوپر کلک چینل کی نوی ہوئی چینل ہم نوی سبسکرائب کرو مہربانی ہو کتاب زمون دا سوپر کلک چینل دا سارا سبسکرائب کریں پاک یو سارا ٹھلے نشان ہوا خائیں یہ خائے یو نئی معلومات دی ویڈیو تاسو تا پاسانے ماندی در ورسی کی تاسو ساری عزت مند دی نمخ کی خمون دا غشان تا دیر ویڈیو گانی شیر کی کرل دی چی خپل ما شمان اس کرے دا لمبا دا پارا بخار تا مپر گی دے کوشش کاوی خپل ما شمان پا کور کیوی کور کیو تا دا لمبا بندو بسو کئی زک عزت مند دی مکالا مکدان تا خاد سابر تا مخی تاراشی چی نسنگ عزت مند یو زر بیسنگ عزت مند پا شابکا در پا مندر در اے قابل کی عزت مند دا غا دل ما شمان یعنی او بو ول دی چی دا غا ما شمان عزت مند بیا شناخت خم نکی دلو امی نوال دل وانا این دی دا قرآن اپی زانو او خو پوی کسانو دام نه چگین نا پویو و مینوا داخنت په جذباتو کې اغلی دی د اوبو مین ستل دی اوبو ځان سره توکل دی او به کېدا زه په سی باندې غیب کړ دی چې به عزت من دا ماشومان انې به ماشومان خو ته نو خو زما ماشومان به تو زه کې عزت من چې امنه خبر آباد دی یو شپارس کال اتل سکاله او تقریبا 22 22 کال عمر ده ده بل چې مینوا دا عزت من ته پیخوې اوسیدون کیو زه کې عزت من چې دوی شناخت نه کې دل شناخت نمخ کی عزت پنده په شپکه ده په تحصیل هسپتال کې پاتو اغه نه بعد عزت پند دوی بیا چاسه دي تا ولي ګل شو په چاسه ده کې دا کسان عزت پند شناخت وشو چې دروان کسان عزت پند د خاون نه اغلو د لمبا د پار د مونډې سینتا نو دا دا دروان کو کې غټ ما تمو ځکه زم نه چې خپ خوشاله خور او صحت د کو نه به حل تاوتی دا شانتي عزت پند مړ کو تا ودان نه شو الله تعالی دې نو مسلمان د داسې حادثې نو ساتي زمونږ د عزت پند تن نه زموږ ما د دې پورې د نه معلومات د پاره د سایه زمونږ د سوپر کلیک چینل د سایه سبسکرایب کړئ پاتې سایه د ټلی نشان وخی چې خا یو نه معلومات ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.